ده من فوق بالجنين دي استاف بريك دفتر كي زيادتر زمن في جوالين خاصي اقل ستافنا من درجل زو بالكل ميتر كلاو ساتم يو يونت خلانا كرم تيك تاك من ميتر كلاي او تاس تبتا جي ميتر يدير وخلق بندي كده ما نرى بندي اس دا بل سيني كنا دا زمن دور كول مني تزم رور ما تبتا ستايس اختيار مستقر دا كمول نشي زمن رور يا زمن بلمين یا حسین بیا موږ دې ځان خبر دا چې زه نن راغلی ما او تاسو دا وما خپل صلات توه یا سرکار توه ته هرڅه وای موږ د خپل د وو به چې دا کړی دا په وو دې ویل کې په یو روپۍ په شپې ته په سیمه کې موږ نور د پټرول به دې دا د خپل وو به دې قیمت ورکو دا راغلی ما تاسو دې ځان چې کوم نه دا ما به دا هم نه پاس پنجاب کارخانے چلی گئے اور دا بلونو زمون دو وصل دی چې خدای سره کړی دی هغه خپل وړه لپاره په مواد کې ټول او تعالی راغلی په خبره نشي بس دا مې احتیاج هم ستا په مخ کې دوه شو کسو پیټر سو راځي ما له بلکی کټې زه باچا خان بابا په روکارې ما د چا سره جنگ نه کوم ان زه وروره مې نه ټوپ شمارې دا خپل سر را بول را په غوونه خپل سر په خدمتون کومه نه کوم مې کټې مې نشم ای او ما له بل بیا بل مره لګي زه بل وقال لك ان تكون مسؤوليه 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 مسؤولي